ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې دي رزق که د خانه وې نو مړ به وې زه په مینه کلکه عقیده ساتم ځکه بې ایمانه وې نو مړ به وې او دا خدای دوه دریو میاشتو رنځور کړم عشق که د پخوانه وې نو مړ به وې خو داسې شی دی چې مونږ یو هلکان مونږ څه بوډاګان نه یو ښې چغې وښی ښه مستي کوئ دا د عابد ملنګ دویم واده دی دا راته زه وایم چې کتاب دا دویم واده وي دا د عابد ملنګ دویم واده دی هغه پیله خو کړی دی خدای دې والا اوس دواړه ودونه دی خدای مکمل کړي او شور شغرب خو پکې خامخا نو مونږ څه داسې مړي له خو نه یو راغلي یاره چې زما د چا سره یاري وه بس ته پرې مې ښه ده څه د ټول کور ذمواري وه بس ته پرې مې ښه ده زه په یو چا باندې مینوم خو په ما نه و د تشکنډر څوکیداري وه بس ته پرې مې ښه ده او نه مې خدمت ته پښتو کړی نه کولی شمه زما د خوښې شاعري وه بس ته پرې مې ښه ده دوه شعره چې فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو پرون چا مړي ته لیکلي و چې مزې دې وکړې فیسبوکي دور دی تعلیم یې ځای ته ورسوو پرون چا مړي ته لیکلي و چې مزې دې وکړې او چې ښایستونه ټول په غرونو کې پراته دي نفرتونه په ښارونو کې پراته دي چېرته یو نیم پکې وایي نو زړه مو ښه شي ښکلي ټول په کالجونو کې پراته دي چېرته یو نیم پکې وایي نو زړه مو ښه شي ښکلي ټول په کالجونو کې پراته دي چې ژوند که بېلتانه وې نو مړ به وې مرګ که د خفګانه وې نو مړ به وې ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې دي رزق که د خانه وې نو مړ به وې زه په مینه کلکه عقیده ساتم ځکه بې ایمانه وې نو مړ به وې او دا خدای دوه دریو میاشتو رنځور کړم عشق که د پخوانه وې نو مړ به وې او دا شهید دی مخامخ یې ویشتی دی ویشتی که یې د شانه وې نو مړ به وې زه ضمیر د مور په دعا رنګ یمه بیل که د بابا نه وې نو مړ به وې بل طرف ته وړو چې یو ښکلی به راتلو په دغه لار لکه د مار یو ښکلی به راتلو په دغه لار لکه د مار زه هم ورته په لار کې پروتم جار لکه د مار او رقیبه منګری دی سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه د مار او رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې چېرته پروت په مردار لکه د مار یو نظم غوښتنه چا کړې په ترنم کې چې پروفایل له خو هر سړی د کار تصویر وباسي الک دی او که جینۍ په ډیسلار تصویر وباسي رهباره ته چې وې تصویر وباسو بیا زو رهباره دی جینۍ له به د پلار تصویر وباسي